نن به لیست ویو ډسکس کوو. نو لیست ویو هم په دې کانسپټ باندې کار کوي چې موږ سره به ډیټا وي، اډاپټر به وي او لیست ویو به وي. صحیح ده. اوس که تاسو خپل موبایل کې کانټیکټس وګورئ نو هغه بیسیکلی ان د فارم اف ا لیست وي، لیست ویو کې وي، یا ته میسیجز راغلي وي نو هغه هم د لیست په فارم کې وي. نو ځکه ورته موږ لیست ویو وایو. صحیح ده. او دا څه کوي، دا نورملی چې کوم انټایر سکرین دی هغه دی کور کړي، ته پکې سکرولینګ اپ اینډ ډاون کولی شي. نو ایزی دی. دې ځکه به وګورو لیست ویو او هغه به موږ دغه کې ډراپ کړو. لیست ویو کوم ځای کې دی؟ دا کنټینرز کې دا هم راځي. ټیک ده. ځکه چې دې کې موږ سره څه وي، بیسیکلی نور آیټمز وي پکې. دا لیست ویو ما روچت کو او دې ځکه دا ما پلیس کو. نو د سوکل انټایر سکرین چې کوم دی هغه دغه کو او دته به زه آی ډي ورکړم. لیټس سي لیست ویو منثس. ټیک شو. زه چې په دې لیست ویو کې به ما د څه ښکاري، جنوري، فبروري، مارچ اپ ټو دسمبر. نو که ټیکسټ موږ وګورو د دې لیست ویو آی ډي ورته ورکړه او ورته هایټ ولا میچ پیرنټ کو. نو چې څنګه د سپینر پراپرټي د انټریز د دې هم پراپرټي د انټریز او که تاسو سره الته کې ارې وی، ارې کوم ځای کې وي په strings.xml کې چې څنګه هم سره دا ارې دا months ارې. ټیک ده. که دا زه واخلم او دې کې زه منشن کوم چې @array کومه یو months ارې، نو دې سره به څه کېږي، دې سره به موږ په لیست ویو کې هغه months چې کوم دي هغه ښکاري. خو آی تھنک چې دا به د پریویو کې نه کې، دا به موږ ته رن ټایم کې چې زه لانچ کوم نو چې کوم دا منثس دي هغه منثس به هم ته په دې ځای کې ښکاري. خو چونکې دا منثس اوس لږ دي نو په دې کې مې بي چې سکرولینګ نه کېږي ځکه چې هغه کم آیټمز دي. خو چې آیټمز زیات شي چې تر څو پورې دی لانچ کېږي موږ به دا آیټمز سیو کړو. کاپي او پیسټ. دا جولای شو، اگست، سپتمبر، اکتوبر، نومبر او دسمبر. ټیک شو. نو آی کې موږ جون پورې راغلو خو دې کې څه سکرولینګ نه کېږي. ټیک ده. وګوره چې پکې زه ورته نه دی کې ته بیا سکرول کولی شي. ښه بهرحال که دا زه دوباره لانچ کړم نو څه به وشي، دا اپ ټو دسمبر پورې پوره شي که نه. نو دا خو اګین موږ سره سټیټک ډیټا ده یا مخکې نه معلومه ډیټا ده چې لکه موږ سره چې دا منثس دي. ټیک ده. جنوري نه والی تر دسمبر پورې. خو اګین که ډیټا موږ سره ډاینامیک وي چې ته ډیټا بیس نه را روانه ده یا چې ته سرور نه را روانه ده نو هغې د لینث پته نه وي او هغه رن ټایم کې دغه کوو. صحیح ده. نو بیا موږ د انټریز والا کار چې کوم دی دا نه کوو. صحیح ده. که زه یم چې دا زه د جاوا په تھرو کوم نو څه به کوو، دې نه به دا انټریز اخوا کوو، دا انټریز ته ما اخوا کړل او زه رالم دلته مین اکټیویټي ته. نو فرسټ اف آل خو دغه لیست ویو موږ یو دغه جوړ کړو ځان سره LV months. ټیک شو. الټ انټر نو لیست ویو به امپورټ شي او LV months is equal to find view by ID r.id.lv months. نو اوس هماغه کیسه ده چې ډیټا به زه اډاپټر ته ورکوم او اډاپټر به چا ته ورکوم، لیست ویو ته به ورکوم. لیټس سي ما سره چې کومه ډیټا ده سټرینګ، ما سره یو ځای کې سټرینګ ارې ده او د هغې نوم دی منثس. ټیک ده. زه وایم چې په دې کې څه دي، جنوري، فبروري اپ ټو. حتی داسې هم کولی شي کوم ته هلته کې په strings.xml کې ارې ډیفاین کړې ده هغې له هم ته ریفرنس ورکولی شي. get resources dot get string array r dot
r.id dot r.array dot months array. صحیح ده په دې پوینټ پوه شئ. دغه سوکل get resources get string array r.array dot months array چې کوم دی چې strings کې ما دا array define کړی دا روچته کا او چرته assign کا دی variable ته assign کا او دا یو string array declare کړی دی. صحیح ده کو د سنه کې نو ته د خپل array هم define کولای شي. اوس بل اخلم ArrayAdapter string او let's say months adapter new ArrayAdapter or context or layout dot simple list item 1 or months ठीक है और lv months dot set adapter months adapter clear شو خبره دغه کې دا string لیکلو ضرورت نشته نو دا به ما output ملويږي. صحیح ده خبرونه د سیکلو کې چې ما کسٹم روم جوړ کړی و نو که زه دا کسٹم رو پاس کوم دلته نو سبا کېږي دا به زموږ کسٹم دغه وشي یاد دې درته دا item underscore country چې کوم دی هغه یو رو د پرونه دا جوړ کړو نو خیر اوس هم سره کنټریز نشته خو زه همدغه لی اوټ یوز کولو غواړم نو زه ورته وایم r.layout.item country او r.id.tview text view نو که تا ته یاد وي مونږ سره دا text view دی ٹھیک ده نو زوم چې کوم دا لیست ویو کې چې کوم دا آیټمز ښکاري هغه به هر رو اوس د سی وي دا پینکش کلر وي او دا ټیکسټ کلر وي وایټ وي خیال دی وکړو صحیح ده او دې کې دا وایټ دا ولې راځي آی تھنک چې دا ما دې ته دا ورکړم مارجن فرام د ټاپ نو که دا څه ختم کما ګوش په دی باندې څه افیکټ کروزي لک کم شو دا صحیح ده خدا دې لیست ویو خپل لګا دی دا تاسو وکولم شي او دې دا کلر هم چینج کولای شي څنګه به چینج کی اگر ډایرکټ د لیست ویو پراپرټی دا ډیوایډر div یو ډیوایډر دی او یو ډیوایډر هایټ دی صحیح ده پهله دا ډیوایډر هایټ ګورو لیټس سے دا ما کو 5 dp نو دا ته تخکاری دی چې کوم هغه فاصله سیوا شو کدا ز 10 dp کم دې ځکه به افیکټ کروزي خیال دی ورته او ډیوایډر چې جست ولیکو آی تھنک چې هغه ته مو کلر اساین کولی شو هاش لیټس سے ccc نو دا ډارک دا گرے کلر شو اوس خو دلته وایټ راځي کنه دا به دوباره لانچ کو نو موږ سوکل چې کوم دا ډیوایډر دی دا هایټ هم سیوا کو او بیک گراوند کلر هم ورته گرے کو صحیح ده خو ډېر ښه نه ښکاري بهرحال دا ته دې دوه دغه سره چینج کولی شي صحیح ده دا موږ ډېر زیات نه ساتو چې لیست بیا ډسټرب شي اوس هم دا شی چې کومه په iOS کې جوړ موږ دې ته دا UI table view I can the form of a table راځي او روزي پکې نو اوس گزارو کا صحیح شو خبره ښه اوس که په دیوانه کلیک کم په آیټم باندې کلیک کم نو دی ایون هینډلینګ کو په دې کې څه خو پوه شو کنه چې کوم سره په ډیټا وي اواز اډاپټر ته ورکما دلته اخره کې ما اډاپټر ته ورکړی دا او د اډاپټر په اند کې چاته پاس کم دا به د لیست ویو ته پاس کم اوس زما چې کله په دې لیست ویو کې کلیک وشي په آیټم باندې نو په سپینر کې موږ سره آیټم سلیکټډ لیسنر دی او لیست ویو کې موږ سره آن آیټم کلیک لیسنر دی او لانګ کلیک هم کولی شو سمبل کلیک هم کولی شي صحیح ده
set on item click listener new on item click listener on item click او دې به هم ته صدر کی ته به دې پوزیشن درګي چې په کوم پوزیشن باندې کلیک شو نو د دې پوزیشن مطابق زه د منث ارینا ویلو چتول شم دا ما دا سپیسیفیک منث راکې خدای وجه دا فائنل کا alt enter make months final او دا به یو string دغه ته assign سوي دي not a statement وی مطلب د دې دلته کې statement نه زموږ څه ته assign کړی نه دی دا ته string m is equal to this we are toast او دلته کې print کا m ټیک شو نو زه چې کلم په یو دغه باندې کلیک کوم item باندې د بس کې په ټوسټ کې ما د آیټم چې کوم دی بخکاری دا ټوسټ ریسپیکټیو ایلیمنٹ یا آیټم ما بخکاری کلیر شو خبره څه کنفیوژن هو کې نشته کانسپټ اوماګه دی اډاپټر والا ټیک ده ها اوس د څه کو چې زه ما یار دا چې کوم لیست ویو دی په دې کې د ماته سټوډنټس ښکاري یو خدای کنه چې ته ډایرکټ سټرینګ پاس کې نه زم سټرینګ نه بلکې موږ دلته کلاس جوړ کړو سټوډنټ په نوم باندې او د دې موږ د ډاټا ممبرز دا کړو دیتا دیتا اصل کې موږ پوجو کلاس وی پلین اولډ جاوا آبجیکټ د جاوا په جواب POJO stands for some plain old Java object صحیح ده دا لیټ سے د ټیچر مودل ډیټا سٹور کړو د ټیچر کلاس به جوړ کې او دا چې کم اټریبیوټس دی او ډیفاین کې بیا کنسټرکټر ګیټرز او سیټرز او ټو سټرینګ میثډ د ټو سټرینګ سره د دې لپاره چې نیم ته ډسپلی کی او هغه ستاسو آبجیکټ ریپرزنټیشن دی صحیح ده مطلب کته جست ولیکي چې system.out.print او دا object نوم لیکي object نو by default on the to string method کال کوي implicitly که explicitly په دې دوه ټکو کې زه دا غواړم چې خود به خود دا کوي خدا زه دا وایم چې دا حالت کوم نیم ډسپلی کیږي اته دې ډول ډسپلی هغه د دې پوجي کیږي نو کله د آی ډي مور سره کو دا کو هر څه ته واپس کولای شي د میثډ نو هغه واسطه سوال کلیر شي اوس یې کوو صحیح ده همدا ټیکنیک اوس اپلای کوو نو زه رالم داسې کوو چې لږ ریفیکټرینګ کوو دې دغه ته زه وایم دې لیست ویو ته زه وایم LV students ټیک ده اصل کې دا نیمینګ چې صحیح وي نو بیا پروګرام هم ښه وي او چې تا ولې نوم ونس ورکړی دی او سټور کې پکې سټوډنټس نو ډېر عجیبه لګي نو که سبا زه میاش پس په خپل کوډ ګورم نو بیا به زه کنفیوز یم چې لکه دا ما څه کړو نو زه کوم د دې وړو وړو خبرو خیال ساتم خدای مو ریفیکټر کوم ځکه چې دا دلته یوز شوی دی دلته نو شیفت F6 او LV students نو چې کوم ځای کې دا ویریبل یوز شوی دی هر ځای کې به دا چینج شي صحیح ده سیمیلرلی چې کوم دا منث اډاپټر دی بلکې داسې کوو چې دا 3 لاینز دی زه نه ما کټ کړل صحیح ده ځکه چې نو ما سره ډیټا دا وي نو ما سره اډاپټر دا وي نو ما سره دا سیټینګ دا وي او اوس د اصل کې دا شی نه ملاويږي نو دا دوه لاینز به فل هل کمنټ کو صحیح ده دا خو ایونت هینډلر دی کنه د دې کیسه خو ورستو راځي پهله کول دا چې کوم زوم لیست ویو دی پای کې وز سټوډنټس ډسپلی کوم نو فرست اف ال زما سټوډنټ آبجیکټس پکار دي student s1 is equal to new student पहले से शेयर id दे بیا name दे بیا course दे بیا contact number दे और end से शेयर दे total fee और fee paid ठीक ना دا به دې څه دا به کاپی پیسټ کو شیفت هوم کنټرول سی او کنټرول وی S2
S3 4 او دا 5 د دوی د آیډیز هم چینج کو 2 3 4 5 اوس اصل کې دا ډیټا ما سره هارد کوډډ ده هارد کوډ خو پیژنې کنه موږ په خپل ټایپ کړی د په سورس کوډ کې دا چې کله بیا زره ډیټابیس نه وشو ما یا سرور نه راځي نو دا به سی وی ډاینامیک ډیټا وي بیا ما ته پته نشي سړي پکې خو چونکه مو فلل هغه دا کو لرنینګ کوم ځکه دا موږ هارد کوډډ واغستا ها او دې کې هم د ځان نه چینج وکړو Android iOS اصل کې ما راځي کنه Python او Swift ټیک شو بس فیسونه د فلال هم دغه یو کانټیکټ نمبرز د هم دغه ښه دنه موږ څه جوړوم دنه موږ یو لیست جوړوم array list او په لیست کې به سی وی سټوډنټس ټیک دا جنریک ټایپ دغه دی الټ انټر شي ArrayList import شي او دته مو وی students list is equal to new ArrayList or students list dot add s1 students list dot add s2 students list dot add s3 or students list dot add s4 students list dot add s5 دغه خبره کلیر ده نو دا خو جست موږ هغه ډیټا موږ سره رااله دا ډیټا به چاته ورکوم اډاپټر ته نو هغه په دې کې ځکه کلیر کوم چې ArrayAdapter او دې کې به هم سوي سټوډنټ ټایپ ډیټا وي دا ته مو وي students ArrayAdapter is equal to new ArrayAdapter context او کلی اوټ هغه دغه والا غواړي کسٹم او کنه بس built in به یوز کو android.r.layout.simple list item 1 او students list او دا به چاته ورکما lv students.setAdapter او کوم یو adapter student ArrayAdapter نو بس دا steps basic دا redundant دی دا کنه لیکو most of the time موږ نه لیکو ها نو اوس چې کوم دا 5 students دي دا غي نمونه و ماته دې ځکه ښکاری lv months چرته یوز کړی دی ها او کنه دا ریفرنس هم چینج کولو وړي آل د XML کې موږ نوم چینج کړو هغه دلته کې هغه زوړو ټیک شو او دا ولې دا سره لږه چې دا کسٹم دغه دی کسٹم نه دی سوري دغه دی بلټ ان چې کوم لی اوټ دی android.r.layout.simple list item 1 او دا خو ډیوایډر دی کنه 5dp او گرے کلر دی اچھا دا چې الی ما ته کوم ښکاری نو دا بیسیکلی دا هم سره کته ته دا ټیکسټ ویو دا په دې ټیکسټ ویو کې ښکاری صحیح ده او ما ته صرف نوم ولې ښکاری ځکه چې سټوډنټ کې چې کوم دا کم ټو سټرینګ دی ما ته نیم ریټرن کوي نو که زه داسې وکړم چې نیم ریټرن کا پلس بیک سلیش n او دینه پس کورس ریټرن کا ټیک شو او وسره دلته وکړه چې وسره آی ډي ریټرن کا آی ډي پلس بیک سلیش n پلس په دې هو کوی کنه نو پهله آی ډي پرنٹ کی بیا به نیم پرنٹ کی او په نیو دا کې راځي خدا په یو رو کې وي لکه 1 الی او جاوا د څه راځي 1 الی او جاوا خو اگین دا ټول هغه یو ټیکسټ ویو کې ډسپلی کیږي دس دا چې کومه ټیکسټ ویو ده دا چې ته ورته چې android.r.layout.simple list item 1
نو دې کې لیمیټیشن دا لري چې ته په دې کې زیات دغه نشي کولای چینجینګ لکه زه چې دلته کې د اپډیټ یا د ډیلیټ لپاره زه بټن نه کېدم اکثره ویب انټرفیس کې کنه تاسو سره کله ټیبل وی او یا کته اخري او سل کې دغه خيچي اپډیټ یا ډیلیټ ریکارډ د سی وی نو هغه زه دې ځکه پلیس کول وړم زه هم دلته کې د اپډیټ لپاره سیلینګ او ډیلیټ لپاره نو زه نشم کولای ځکه چې دا بلټ ان دا کې تاسو سره سہولت شته نه تاسو سره جست څه شی دی تاسو سره جست یو ټیکسټ ویو ده ٹھیک ده نو هغه لپاره به موږ څه کوو دا هغه لپاره به موږ کسٹم اډاپټر جوړو او دا یو رو چې کومه ده دا ځان لپاره ډیفاین کوو نو په دې کې بیا زه دا روز هر رنګ ډیفاین کولای شم خو هغه خبره کمپلیکس دي نو ډیسکس یې کوو نه ډیسکس کوي په دې کانسپټ خو پوه شئ کنه چې دا ټو سټرینګ څه کار کوي دا بیسیکلی زوم د آبجیکټ ریپرزینټیشن دی څنګه ځکه چې په دې لیست کې موږ څه اډ کړی دی په دې لیست کې سټوډنټس S1 S2 نو پورا سټوډنټ اډ دی خو موږ صرف څه کاری دو نیم یا آی ډی نیم او کورس هغه د ټو سټرینګ په وله نو په ټو سټرینګ کې دا کمال دی ښه اوس د څه کو چې پهله دی ایونت هینډلینګ کو صحیح ده او دا غنه پس بیا د څه کو چې کسٹم اډاپټر وته ډیفاین کو کله دا ټیکسټ چې موږ دا کړل کله دا موږ لیاوټ دا چینج کو او یو باقي چې خو په بیٹر کنه هغه کې نشو کولای هغه کې کولای شو خو موږ سبو دا ارے اډاپټر به هم کسٹمایز کو دا چې کوم ارے اډاپټر دی دا موږ خپل د دې لپاره دا کوډینګ وکړو صحیح ده کته پکې هغه لی اوټ وام نه هوته آئیږي هغه انډیویډوال دغه بیان شي ایکسس کولای هغه ټیکسټ ویو لیټس سے ما سره 15 ټیکسټ ویو دی په یو کې آی ډی دا په یو کې نیم دی په بل کې کورس دی ټوټل فی پیډ دو بټنی دي نو دې کې و پرابلم راځي دا پر کسٹم اډاپټر ګورو خو پیره د سکو چې کوم دا ایونت هینډلینګ دی دا نو د لیست سنوم دی students list dot get دینوږه get کو دا array list نو د پوزیشن په بنیاد باندې نو دا ما د سره ریټرن کړي ID نه sorry index array index نه دا مو ته مکمل student واپس کړي control space دیسی index ورلما ورکو کنه چې لکه د index والا او ما د سره کا student واپس راکا صحیح ده او دلته کې زه یو سټوډنټ آبجیکټ اساین کوم چې څنګه په سپینر کې کړه چې په کوم دغه باندې ته کلیک کې دلته په کوم پوزیشن باندې لکه لړ څه دلته کې نو هغه مکمل آبجیکټ چې هغه ماته ملو شو صحیح ده خانند څه کو چې لوکیټ ډیسکس کو لکه په ټوسټ هغه سم کو کنه لوکیټ ډیسکس کو لوکیټ څه شی دی بیسیکلی دا لوکیټ دلته ښکاري اجه سه ایرر راشي یا دغه راشي نو هغه په دې لاکس کوم تخکاری کنه نو دې مختلف دغه دی وربوس ته ډیبګ دی انفو دی وارنینګ دی ایرر دی ایټسټرا ایټسټرا صحیح ده نو دا څه د پاره یوز کیږي دا زوم د پاره دی ډیولپرز د پاره دغه ځکه چې ته ټیسټینګ کوم نو څنګه کنسول وی پایګه ز میسج پرنٹ کوم چې لکه دا کوډ ایگزیکیوټ کیږي یا نه ایگزیکیوټ کیږي یا څنګه پی ایچ پی کومه اکو ورکو هغه د کې هم ته چرته اکو شي او چې لکه دغه پورې کوډ کار کیو د نخته کوډ دغه څه مسله ده نو دا ډیبګینګ د لپاره یوز کیږي صحیح ده نو دا به څنګه یوز کو دا به د یوز کو چې زبولی کما log ډاټ او زده میتھډز دي log ډاټ डी دی دا ډیبګ ایکسس کی log ډاټ ای دی دا هم ته ایرر کې بیا ډسپلی کیږي مطلب دا چې کم دا لګی کنه کله ډیبګ میسج نو ما ته دې کې ښکاری کزه الدا کې log ډاټ یو لیکم نو ما ته په ایرر دا کې ښکاری کزه log ډاټ ایو لیکم نو ما ته په دې کې ښکاری سو آیډیا کلیر شو نو چونګه زه دا کوم ډیبګینګ کوم یا انفارمیشن نو زه بولی کوم log ډاټ ای صحیح ده او دا ټول چې څومره د دې میتھډز دي دا اخلي دا موږ دوه ارګومنټس دوه پیرامیټرز اخلي یو ټیګ او یو میسج دلته کې ورته مولیکول لیټس سي آی ډي او دلته کې مولیکولو s.get id خو مسله دا ده چې id انټیجر دی
او دا دوه ارګومنټس چې کوم دي دا سټرینګ پکار دي، دا هم سټرینګ پکار دی، دا هم نو دا به د زو وایم چې سټرینګ ډاټ ویلیو اف صحیح ده. ښه زه اوس دا ایگزیکیوټ کوم. نو دا لوکیټ چې کوم دی دا ډېر اهم دی، کومه چې ته غلطي ملتي شوي نه به موږ دې کې بیا را پیدا کوو. صحیح ده. نو دې سره فامیلیریټي ډېره ضروري ده. ښه په دې باندې بیا زه فلټر هم لګولی شم چې زما څه سپیسیفیک دغه پکار دي. دا ما کلیر کو زه رالم او دلته کې لټ سې هنا چې کوم دا ما کلیک کو. نو که ته دا وګورې دا آی مینز انفو او آی ډي دا زموږ دا ټیګ دی او دا 5 چې کومه ده دا بیسیکلی دا هغې ویلیو والا. څه آیډیا کلیر شو دی سره؟ ښه اوس که زه داسې وکړم چې دلته کې ولیکم log ډاټ آی name دلته کې زه ولیکم s ډاټ ګیټ name. ټیک ده. او زه دوباره لانچ کوم دا، نو مطلب زه آی ډي هم ډسپلی کوم او زه دغه هم ډسپلی کوم، نیم هم ډسپلی کوم. زه ما کلیک کو نو دلته کې ګوره آی ډي رااله او نیم رااله. دا به کله یوز کوو؟ لیټ سیټ ډیټابیس نه زه ریکارډ ریډ کوم او زه یم چې بس فعلا په دې لوکیټ کې ډسپلی کوم چې ریکارډ را روان دی که نه دی را روان، ما سره څه لیست ویو یا دغه نشته. صحیح ده. نو موږ دا شی ډېر زیات یوز کوو. سیملرلی که ته ورته ولیکې log ډاټ آی نیم نه پس شی دی کورس دی s ډاټ ګیټ کورس او log آی نو دا دی شارټکټ دی. صحیح ده. خو دا چې دی ډېر بکواس کوډ جنریټ کړي نو زه دا نارملی نه یوز کوم. کانټیکټ log.i total fee or total fee again string.value of s.get total fee. صحیح ده. بلکې دې مې یو شارټکټ شته log.i fee paid که زه وکړم چې s.get fee paid نو دې مالا error راکوي او زه په دې باندې alt enter کوم. څه کوم په alt enter نو دې په موضوع چې wrap using string.value او بس دا کلیک کړم دې به ته په خپل wrap کې پاږي، دا د ریکارډینګ ضرورت نه وي. صحیح شوله. نو انډرایډ سټوډیو ډیره زبردست ده، لکه چا چې اکلیپس کې کار کړی اوس په دې کې یې ته پته لګي کنه. انیشلی به موږ دا یوز کولو اکلیپس، نو هغه دا چې لکه فاست و لکه لایټ ویټ خو هغې کې به دا کوډ کمپلیشن او دا ډېرې مسلې وي، نو موږ ته دا ټول انفارمیشن ملو شو. صحیح ده. زه بیا راځي په دې ای کې کتل غواړم نو بیا ورته لیکل log ډاټ ای، د دې log ډاټ آی به زه ولیکل log ډاټ ای. صحیح ده. ورباس کې کتل غواړم سو اون هغه ته په دې ځای کې دا کولی شي. نو دا چې کوم دی دا logs دي او دا logs به موږ یوز کوو ډیبګینګ لپاره، یا کمانه چې ته غلطي وشي نو هغه ماته په log کې ښیي، په دې logcat کې نارملی په error کې ماته ښیي. دی نو چې ستا په دې ډیوایس کې ایمولیټر کې څه روان نو هغه ټول تا ته دې ځای کې راځي چې لکه دا پروسیس هم روان دی دا هم روان دی. نو څه آیډیا کلیر شو؟ ښه داسې کوو چې کوم دا کسټم دی نو دا به سبا ډسکس کوو ځکه چې هغې کې خبرې لږې ډېرې دي. صحیح ده. زه وایم چې نن لپاره به دا کافي وي.